روژه به تیره په سفر کړم، اختر ته کلي ته درځم، خوشحاله یم. اختر په ټوکو ټوکو راغی، نه مې کالي شته، نه د غاړې امیلونه. اختر د واړو مبارک شه، که مسافر وي که د یار تر څنګ وینه. اختر ته ځکه خوشحالیږم چې مسافر اشنا مې کلي ته راځینه.